أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، پتیر لسما پتکی موج د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو قصه بیانول، او زه په دې نوم خوش چې د هغې قصې په مابین کې فتنه پای ته ورسیږي، خو هغه داسې پیښه سوه. په هر صورت، اوس به د هغه ځای څخه را شروع کړم چې اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه و اسلام ته داخل سو، او بیا و مصعب رضی الله تعالی عنه ته وویل: زما تر شا یو سړی دی که ستاسې متابعت وکی د ده د قوم څخه هیڅوک د ده مخالفت نه کوي، چې هغه سعد ابن معاذ دی، او زه به اوس تاسې ته راولیږم. بیا یې خپله نیزه ورسره واخیسته او د سعد پر طرف وررهي سو. سعد ابن معاذ چې د خپله قوم سره د مجلس په ځای کې ناست و او د لیرې اسید ولیدی و قوم ته وویل: په الله سره مې د قسم وي چې په هغه مخ نه دی راغلی کم چې د دې ځایه ستاسې څخه تلی. کم وخت چې اسید و قوم ته ودرېدی، سعد ورته وویل: څه دې وکړه؟ اسید ویل: د خلقو سره مې خبرې وکړې، خو ما داسې شی نه پکښې ولیدی چې هغه دې د تشویش وړ او لایق وي، او بیا ما منع کړه چې دلته به نه راځئ. دوی ویل: ښه دی، څرنګه چې ستا خوښه وي هغسې کوو، خو یوه بله بده پیښه ده. اوس غواړي چې په دغه حیله سره سعد و مصعب رضی الله تعالی عنه ته ورولیږي. نو ویل: یوه بله بده پیښه ده، هغه دا چې بنو حارثه راوتلي دي، غواړي چې اسعد ابن زراره ووژني، سره د دې چې دوی خبر دي چې هغه ستا د خاله زوی دی. سعد د دې خبرې په اوریدلو سره په قهر سره ولاړ سو، خپله نیزه یې ورسره واخیسته، د مصعب او اسعد پر طرف وررهي سو. کم وخت چې یې ولیده چې هغه آرام ناست دی او هیڅ نه ده پیښه، پوه سو چې د اسید مقصد دا و چې زه دلته راسم او د دوی خبرې واورم. په دغه وخت کې اسعد و مصعب رضی الله تعالی عنه ته وویل: یو سردار او رئیس درته رارهي دی، او تر شا لوی قوم په پسې دی. که دی ستا د دین متابعت وکړي، د ده د قوم څخه هیڅوک ستا مخالفت نه کوي. خیر. سعد ابن معاذ راورسېدی او په قهر ورته ودرېدی، و اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه ته وویل: یا ابا امامه، که زما او ستا په مابین کې قرابت نه وای، دغه سړی به زما څخه ژوندی نه وای تللی. د ننه زموږ کور ته هغه شیان راوړي چې زموږ نه دي خوښ. مصعب رضی الله تعالی عنه و سعد ابن معاذ ته وویل: آیا نه کښېنې چې زما خبرې واورې؟ که دې خوښې سوې قبول یې که، او که دې ناخوښه وې موږ به درڅخه ولاړ سو. سعد ابن معاذ وویل: دا حق او د انصاف خبره ده. نیزه یې ورته ودرول او دی کښېنستی. مصعب رضی الله تعالی عنه د اسلام خبرې ورته وکړې، قرآن مجید یې ورته تلاوت کوي. بیا هم راوی د قصې وایي: په والله د مخه تر دې چې ساعت خبرې وکړي، موږ د ده په مخ کې د اسلام په نور پوه سو. بیا نو سعد وویل چې یو څوک مسلمانیږي څه چم کوي؟
ویل غسل وکه کالی دی پاکه د شهادت کلمې ووایه او دوه رکعت لمونځ وکه. سعد هم دا کارونه وکړه، بیا یې خپله نیزه ورسره واخیسته او د قوم پر طرف وررهي سو. هغو چې د لرې ولیدی ویل په الله مو دې قسم وي چې په هغه مخ نه دی راغلی کم چې په هغه مخ تللی و. اوس چې سعد ابن معاذ و خپل قوم ته ودرېدی ویل یا بني عبد الاشهل زه په تاسې کې څه مقام لرم؟ هغو ویل ته زموږ سردار یې، په موږ کې پوه او هوښیار یې. ده ویل ستاسې د نورو او ښځو سره خبرې تر هغو پر ما حرامې دي چې پر الله او د هغه پر رسول مو ایمان نه وي راوړی. د دغې ورځې لمر د ده د قوم نه پر نر نه پر ښځه ولوېدی چې ټول قوم یې مسلمانان سوه، بې له یوه سړي څخه چې هغه چې د هغه اسلام د احد د جنگ تر ورځې پورې وځنډېدی او د احد په ورځ مسلمان سو. جنگ یې هم وکی او په هغه جنگ کې شهید هم سو او الله عز وجل ته یوه سجده هم نه وکړې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده په باره کې وفرمایل عمل قلیلا و اجر کثیرا، یعنی عمل یې لږ وکی او اجر یې ډیر واخیستی. مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سفیر، حتی په اسلام کې اول سفیر په مدینه منوره کې د اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه په کور کې اوسېدی او خلق و اسلام ته دعوت ول. د ورځې او د شپې دعوت کوي، د دعوت په لار کې ډیر زحمت باسي تر څو چې د انصارو په کورو کې داسې کور نه و چې هلته د نر او ښځې مسلمانان نوی موجود. په مدینه منوره کې اسلام ډیر نشر سو، ډیر زیات خلق و اسلام ته داخل سوه. دا واقعه پس له کاله څخه د غم او د مخه تر هجرت پیښیږي. لسم کال د بعثت د غم کال و، یعنی د بعثت لسم کال د غم کال و او هجرت پس له در لسم کال څخه د بعثت و. په درو کلو کې دغه تحولات پیښیږي. د مدینې منورې د خلقو څخه چې یو نفر مسلمان سي، هغه نفر بیا ډیر کوشش کوي چې نوره کورنۍ هم و اسلام ته داخله سي. د مثال پر قسم به دا یوه قصه درته بیان کم. د عامر ابن جموح زامنو ایمان راوړي، مسلمانان سوه، مګر په خپله عامر اسلام ته نسو داخل. زامنو بیا دی اسلام ته دعوتاوه خو ده نه قبلاوه. یو بت یې درلودی، د هغه عبادت یې کاوه. زامنو یې غوښته چې وده ته دا د ده د دین غلطیا ورښکاره کړي. یوه شپه چې عمر بیده و، زامنو یې ګنګي او مرداري راوړه، دغه د ده بت یې ټوله په ولړی. پلار چې یې سهار راویښ سو او غواړي چې د بت عبادت وکړي، ویلی ده چې بت ټول په مرداری لړلی دی. ویل دا کار چا در سره کړی دی؟ د لرګي و بت ته خبرې کوي، وایي چا بې عزته کړی یې، ولې داسې سویه؟ پاخته دی، پاکوي یې او خبرې ورسره کوي. شی پاکی خوشبویی پوری و مشل او بیا د هغه عبادت شروع کی. دا د بت پرستانو او مشرکانو هغه بی عقلی او ناپوهی ده. دوهم شپه یې بیا پلار بیده دی، زامن یې راغله خونی ته ورننوته، بت یې بیا په مرداری ولړی او ځینې راووتل. دوهم ورځ یې بیا پلار ګوري چې معبود او اله یې په مرداری لړلی دی او ورته وایي چې ته څنګه رب یې؟ د ځان څخه دفاع نسی کولی. بیا یې پاک او خوشبویه کوي، په غاړه یې تور ور وځړول، ورته وایي که بیا څوک درته راغلی او چې په مرداری لړلې مړ یې که. ولرګي ته خبرې کوي. خیر، درېمه شپه سوه، دی چې بیده سو بیا یې زامن راغله. زامنو یې یو سپی وژلی و او د بت په غاړه یې ور وځړاوه. بت یې ټوله د سپی په وینو ولړی. بیا یې سپی او بت دواړه د باندې پر انبار وغورځول. سهار چې پلار راویښ سو په بت پسې ګرځي، هغه نسته. د همسایګانو په یوه کور او بل کور کې پوښتنې پسې کوي، څو اخر یې بت په انبار کې پیدا کوي او مړ سپی یې هم په غاړه زړیږي. ویل والله ته د دې لایق نه یې چې څوک دې عبادت وکړي. ولاړی، ایمان یې راوړی او مسلمان سو.
د مدینې منورې خلقو د خپل قوم سره دغسې معامله کول چې و اسلام ته داخل کی. نو ځکه اسلام په مدینه منوره کې نشر او ډیر سو. د بعثت د دیارلسم کال د حج تر موسم د مخه مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه مکې مکرمې ته ورغلی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته یې د ځانه سره د کامیابۍ زیری راوړی وه او د یثرب د قبیلو هغه قصې ورته بیانولې چې په هغو کې د دوی د خیر اسلحو او قوت حالات په واضحه ډول سره ښکاره وه. د بعثت د دیارلسم کال د حج په موسم کې چې د 622 میلادي کال د جون میاشت وه د مدینې منورې د مسلمانانو څخه 3 نفره نر مسلمانان او 2 مسلمانې ښځې د خپل قوم د مشرکانو حاجانو سره یو ځای د حج د ادا کولو دپاره راووته. تاسې ته معلومه ده چې مشرکانو هم حج کاوه او دغه مسلمانانو هلته په مدینه منوره کې یا پر لارې سره وویل تر څو به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مکې مکرمې په غرو کې د بیرې په حالت کې شپې او ورځې تېروي. کم وخت چې دغه مسلمانان مکې مکرمې ته راغله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره یې د پټ او سری ملاقات غوښتنه وکړه. هغه داسې چې دغه مسلمانانو 2 نفره و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورولېږل چې یو یې براء ابن معروف او بل یې سعد ابن مالک و. او دغه سعد ابن مالک مشهور شاعر هم و او براء ابن معروف د انصارو د مشرانو څخه و او دوی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پرنګ نه پیژندي خو بیا یې هم ورولېږل ویل ورسی پوښتنه وکړي ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مشهور و ویل ورسی د ملاقات وعده ځینې واخلي چې کله او چیرې به دغه د حج په موسم کې سره وینو چې بیعت درسره وکړو. نو دغه 2 نفره رهیس وه او پر لارې یې پوښتنه وکړه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم چیرې دی. خلق ورته وویل چې هلته د کعبې شریفې سره ناست دی او که د ده اکا عباس پیژني هغه ورسره ناست دی. براء ابن معروف د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا حضرت عباس رضی الله تعالی عنه پیژندي. کعبې شریفې ته چې راغله ویلې ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل اکا عباس رضی الله تعالی عنه سره ناست دی. نو هلته ورغله سلام یې ورته وایه او ورته کښېنستل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم وعلیک ورته ووایه او پوښتنه یې ځینې وکړه چې څوک یاست. برا ویل زه برا ابن معروف یم او سعد ویل زه سعد ابن مالک یم. سعد وایي کم وخت چې ما خپل نوم و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وریاد کی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوه جمله وویل چې هیڅکله مې نه هیریږي او نه هیروم. هغه دا چې ما وویل سعد ابن مالک. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ډیر تعجب وویل هغه شاعر دغسې په اوږده آواز. ما وویل هو شاعر. سعد ابن مالک د مدینې منورې د هغه لوړو شاعرانو څخه و ډیر مشهور شاعر و او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډیر زیات په خوشاله سو چې یو تکړه شاعر مسلمانیږي. دا ولې؟ لوستونکو او اوریدونکو ستاسې څخه پوښتنه کوم په هغه وختو کې د یو خبر د نشرولو دپاره کم او څه شی وسایل موجود وه؟ رادیو، تلویزیون، اخبار، مجله، ټیپ. د دې شیانو څخه هیڅ شی نه و. فقط د نشرولو دپاره 2 شی وه، یو خطیب او بل شاعر. کم وخت چې یو شاعر مسلمانیږي داسې مثال لري لکه مسلمانانو چې د رادیو یا تلویزیون یو استیشن پیدا کړي یا یې د اخبار د چاپولو مطبعه پیدا کړه. په هغه زمانه کې د نشرولو دپاره د شعر اعتبار ډیر زیات و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په خلقو پسې ګرځېدی او اسلام ته به دعوتول، مګر شعر په خپله عربو یو د بله سره نقلاوه. حتی که شعر شکنځل هم وای خلقو په یاداوه او نقلاوه یې، ځکه د عربو په طبیعت کې شعر خوښ و. حتی د هغه ډیرې علاقې په سبب چې عربو د شعر سره درلوده، خبرې چې به دې هر څه ورته وکړې هیرېدې یې.
مگر شعر چې به دې یو یا دوه واره ورته ووایه په یاد بیسو. دا یوه قصه د مثال پر ډول درته بیانوم. یو وخت وروسته بیا په مدینه منوره کې یو صحرایي عرب و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته راغلی او مسلمان سو. مسلمانانو لمنځ ورشاوه، لمنځ یې هم زده کړ، مګر دا یې هیڅ نه زده کېده چې د هر وخت لمنځ څو رکعته دی. خلق ورته وایي سهار دوه رکعته، ماپښین څلور رکعته، خو چې هر څه یې ور وښوي نه په یادېږي، بیا غلط سي. نو ورسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته کښېنستی، ویل یا رسول الله هیڅ مې نه زده کېږي چې د هر وخت لمنځ څو رکعته دی. اوس یې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورښیي، سهار دوه رکعته، ماپښین څلور رکعته، مازدیګر، ماښام، ماخوستن. خو صحرایي چې یې وایي غلطېږي، بیا یې ور وښول بیا غلطېږي. هر څه چې په وکړي بیا هم غلطېږي، نیسي زده کولی. خو دلته یو صحابي موجود و چې شاعر و. هغه ویل یا رسول الله که ستا اجازه وي زه به یې ور وښیم. ویل ور وښیه. شاعر ویل اسمع یا رجل، سړیه واوره، ان الصلاة اربع فاربع ثم ثلاث بعدهن اربع ثم صلاة الفجر لا تزيع. دغه رکعتونه په شعر ور وښول. بس د صحرایي هم په یاد او زده سوه. مقصد دا چې په عربو کې شعر خاص مقام درلودی، شعر یې په دماغ کې کښېنستی، شعر یې پر ژبو آسانه و، شعر یې په یاداوه او یو د بله سره نقلاوه. نو کم وخت چې سعد ابن مالک شاعر مسلمان سو، دا د اسلام د پاره ډېره لو کامیابی وه، ځکه د ده د شعر په واسطه و اسلام ته دعوت نشرېدی. بل چا داسې نسوای نشرولای لکه یوه شاعر. نو خود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د سعد ابن مالک رضی الله تعالی عنه په اسلام ډیر خوشاله سو. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د دغه دوه نفرو سره وعده وکړه چې په پلانی شپه به د عقبه سره په پټه سره یو ځای کیږو. عقبه په مینا کې د جمرۃ الاولا سره د یو غره نوم دی، او هلته به ملاقات سره کوو. او اوس به قصه د انصارو و یوه مشر ته پرېږدو چې د دغه تاریخي ټولنې او اجتماع کم چې د شرک او اسلام د مقابلې و ورځو ته تغییر ورکوي حالات راته بیان کړي. کعب ابن مالک الانصاري رضی الله تعالی عنه وایي، موږ د مدینې منورې څخه د حج دپاره و مکې مکرمې ته راغلو، او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام سره مو د ایام تشریق د مابین په ورځو کې د عقبه سره د ملاقات وعده وکړه. او هغه شپه را ورسېده چې موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام سره په هغه شپه د ملاقات وعده درلوده. په دې سفر کې پر نورو مشرکانو علاوه زموږ د قوم د مشرانو څخه یو مشر، او زموږ د اشرافو څخه یو شریف عبد الله ابن عمرو ابن حرام چې دی هم مشرک و را سره و. که څه هم موږ خپل حال زموږ د قوم د مشرکانو څخه پټ ساتی، خو د عبدالله ابن عمر سره مو په دې باره کې خبرې وکړې. او موږ ورته وویل یا ابا جابر، ته زموږ د اشرافو او مشرانو څخه یې، یو شریف او یو مشر یې، او موږ دغه ستا په حال نه یو خوښ. نه غواړو چې سبا د دوزخ اور په تا بلیږي. او بیا مو اسلام ته را دعوت کړي، او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د ملاقات په وعده مو هم خبر کړي. عبد الله ابن عمر اسلام قبول کړي، او عقبه ته هم را سره حاضر سو، او د دولس نقبانو څخه یو نقب هم دی و. کعب رضی الله تعالی عنه وایي، موږ په هغه شپه د خپل قوم سره په خپل ځای کې بدوس و. کم وخت چې د شپې درېمه حصه تېره سوه، موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره د وعدې وځای ته یو او په پټه ورهیس و. څو چې د عقبې سره په هغه شیله کې ټول سره یو ځای سو، موږ ټوله درو او یا نفره نران و، او دوی ښځې را سره وې چې یوه یې نصیبه بنت کعب وه چې په ام عماره سره مشهوره ده، او بله یې اسماء بنت عمرو وه چې ام منیع ورته ویل کیږي، یا ام منیع ورته ویل کیږي. په دغه شیله کې سره یو ځای سو، او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د راتګ انتظار مکاوه.
سوچ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم راغلي او د دسر د دأكا عباس ابن عبد المطلب هم ورسرو او دی په دغه وخت کې د خپل قوم پر دین وو، خو بیا یې هم دا خوښه وبلل چې د خپل وراره په معامله کې حاضر وي او ځانته پوره اطمینان حاصل کړي. ورونو، موږ مخکې وویل کم وخت چې براء ابن معروف او سعد ابن مالک د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره د ملاقات وخت او ځای ټاکي، عباس رضی الله تعالی عنه هم هلته حاضر وو. دغه دوه نفرو نه غوښته چې د هغه په حضور دغه خبرې وسي، ځکه عباس رضی الله تعالی عنه هغه وخت اسلام ته نو داخل سوی، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل خبرې په ښکاره سره کوي، دا زما اکا دی، مطمئنه اوسي. نو د ملاقات وعده د عباس رضی الله تعالی عنه په حضور کې وسوه. کم وخت چې د وعدې شپه راورسېده، عباس رضي الله تعالى عنه ورسول الله صلى الله عليه واله وسلم تتنسو چزه هم در سره زم، او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم هم د ځان ملګری کی. كعب ابن مالك رضي الله تعالى عنه واي اول هغه څوک چې په دغه اجتماع کې خبري وکړي عباس ابن عبد المطلب د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اکاو، او په پوره صراحت سره د دغه مسؤلیت چې دوی پر غاړه اخیستی وو خطرونه ورته بیان کړه، او ویې ویل یا معشر الخزرج، محمد صلی الله علیه و آله وسلم په موږ کې هغه مقام لري چې تاسې ته در معلوم دی، موږ د هغو کسانو څخه ساتلی دی چې د ده صلی الله علیه و آله وسلم مخالفه دی، دی علیه الصلاة وسلام په خپل قوم کې په عزت او د دشمنانو څخه ساتلی دی، خدای عليه الصلاة والسلام ستاسي په غوښتنه اوس غواړي چې و تاسې ته درسي، که تاسې په هغه څه سره وفا کولای سي چې د ده سره مو وعده کړې ده او د ده د مخالفینو څخه یې ساتئ، نو تاسې او دغه مسؤلیت، او که تاسې پس له د ده صلی الله عليه وآله وسلم د درتګ څخه دی عليه الصلاة والسلام یوازې پرېږدئ او د ده و دشمنانو ته یې ورتسلیموئ، نو د اوس څخه یې لا پرېږدئ، ځکه دی علیه الصلاة وسلام اوس په خپل قوم او په خپل ښار کې په عزت او ساتنه کې دی. کعب رضی الله تعالی عنه وای موږ و عباس رضی الله تعالی عنه ته وویل موږ ستا خبرې واورېدې، او اوس ته خبرې وکه یا رسول الله، ستا د خپل ځان او ستا د رب دپاره هغه شیان پر موږ کښېږده چې ستا خوښ وي. ورونو، تاسی پوهیږی چې په دې جواب کې ډیره لو معنا پرته ده، یعنی موږ په پوره عزم او تصمیم په پوره شجاعت ایمان او اخلاص سره دغه لوی مسؤلیتونه قبلوو او هغه خطرناک عواقب یې تحملوو. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل خبرې وکړې او بیعت پای ته ورسېدې. اوس نو په بیعت کې څه شوه او تر بیعت د مخه کومې خبرې وسوې؟ د دواړو طرفو د طرفه څه وویل سوه؟ ښه متوجه سي، اسلام دغسې وي. امام احمد رحمه الله د جابر رضی الله تعالی عنه څخه د دغه بیعت مادې یا بندونه په تفصیل سره بیانوي او وای. جابر رضی الله تعالی عنه وای چې موږ و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله، پر څه شي بیعت در سره وکړو؟ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمائل، أول د ضعف أو قوة په وخت کې به زما أو أوامر أوري أو قبلوي. نن ورځ موږ مسلمانان دغه سي یو. د پراخي أو مفلسي په وخت کې به ما أو زما ملګرو ته نفقه ورکوي. دریم، أمر بالمعروف أو نهي عن المنكر به کوي، یعنی خلق به په ښو امر کوي او د بدو څخه به منع کوي. سبحان الله، نن ورځ خلق څونه د دغه کار څخه لرې دي، او که بیا یو څوک دغه کار کوي اورېدونکي په قسم قسم خبرو او لغازو د هغه د خبرو مخنیوی کوي، نه غواړي چې داسې څوک پیدا سي چې و دوی ته دي د دوی عیب ووایي. دغه په خپله زما سره پېښ شوي دي، په یو مجلس کې ما د اسلامي خبرو یا د اسلامي اوامرو او احکامو په تشریح کولو شروع وکړه،
خو په مقابل کې مې داسې خبرې اورېدلې چې د هغو معنا دا وه چې بسته دې خبرو ته ضرورت نسته. څلرم، د الله عز وجل په لار کې به ثابت درېږي، په الهي اوامرو کې به د ملامتۍ ویونکې خبرې تاثیر نه درباندې کوي، یعنی د خلقو د ناخوښۍ سره سره به الهي اوامر نه پرېږدي. پنځم، که زه و تاسې ته درغلم زما نصرت به کوي او ما به د هغو شیانو څخه ساتي چې د هغو څخه خپل ځانونه، خپل ښځې او خپل اولادونه ساتي، او د دغو شیانو په بدله او مقابل کې تاسې لره جنت دی. کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنه وای، برا ابن معرور رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تر لاس ونیوی او ویل، هو په هغه ذات سره دې زموږ قسم وي چې ته په حق سره رسول را لېږلی یې، موږ به ستا داسې ساتنه کوو لکه د خپلو اولادو او کورنیو ساتنه چې کوو. بیعت را سره وکړه یا رسول الله، په والله موږ په جنگ پوه، په جنگ کې پاخه او د همت خاوندان یو، موږ ته همت او مړانه د نیکهګانو څخه په میراث را پاته دي. کعب رضی الله تعالی عنه وایي، برا خبرې کولې چې ابوالهیثم ابن التیهان یې په خبرو کې ور ولوېدی او ویل، یا رسول الله، زموږ او د خلقو په مابین کې علایق سته او موږ هغه علاقات پرې کوو. د خلقو څخه د مدینې منورې یهود مقصد وه، نو ویل، داسې خو به بیا نه پیښیږي چې موږ هغه علاقات پرې کو او الله عز وجل تا او ستا دین لوړ او ښکاره کړي او بیا ته موږ پرېږدې او خپل قوم ته راسې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تبسم وکی او وی فرمایل، بل الدم الدم والهدم الهدم، زه ستاسې څخه یم او تاسې زما څخه یاست، د هغه چا سره جنګیږم چې تاسې ورسره جنګیږئ او د هغه چا سره صلح کوم چې تاسې صلح ورسره کوئ. پس له هغه چې د بیعت پر شرطو خبرې وسوې او اوس غواړي چې په بیعت کولو شروع وکړي، بیا هم دوه نفره د هغه اول مسلمانانو څخه چې د بعثت په یولسم او دولسم کال کې مسلمانان سوي وه، یو په بل پسې د خبرو کولو دپاره ولاړ سوه، غواړي چې و خپل قوم ته د دغه بیعت پوره مسؤلیت او خطرونه وښکاره کړي، دپاره د دې چې دغه بیعت په پوره وضاحت او ښکاره ډول سره وسي او دوی پوه سي چې د دوی قوم د تضحیې او قربانۍ دپاره څونه آمادګي لري. ابن اسحاق وایي، کم وخت چې قوم د بیعت دپاره آماده سو، عباس ابن عباده رضی الله تعالی عنه ابن نضله وویل، تاسې پوهیږئ چې تاسې د دغه سړي سره پر څه شي بیعت کوئ؟ قوم ویل، هو. ده ویل، تاسې د خلقو د تور او سره سره پر جنگ کولو بیعت کوئ؟ که تاسې په دې فکر یاست که مو مالونه په یوه مصیبت سره تباه سوه او ستاسې اشراف او مشران ووژل سوه، بیا نو تاسې دی و دښمنانو ته ورتسلیموئ، نو د اوسه څخه یې لا پرېږدئ، ځکه که بیا داسې وکئ دا کار په والله د دنیا او آخرت ښویېدل دي. او که تاسې په ځانو کې دا قدرت وینئ چې د مال پر تاوان او د مشرانو پر وژل کېدو سربیره پر دغه شرطو وفا کوئ، نو یې درسره بوزئ او په والله دا ستاسې د دنیا او آخرت خیر دی. قوم وویل، موږ یې د مال په تاوان د اشرافو او مشرانو په وژنه قبلوو او راسره بیا یو. بیا قوم وویل، یا رسول الله، که موږ دغه کار وکی د هغه په بدله کې موږ ته چه شسته، یعنی که موږ دا شرطونه پر ځای کړه ته موږ ته چه شي راکوې؟ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل، ستاسې د پاره جنت دی، د دنیا د شیانو څخه هیڅ شی نور ته ووایه چې یا به خلافت ستاسې وي یا نور دنیوي شیان، فقط ویل تاسی تا جنت در کول کیږي. قوم ویل، لا نقیلو ولا نستقیل، یعنی بس پر دغه مو پیسله ده، نه به موږ عذر کوو او نه ته. قوم ویل، لاس دې د بیعت دپاره راک. جابر رضی الله تعالی عنه وایي، موږ د بیعت دپاره ور ولاړ سو،
په دغه وخت کې اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم لاس ونیوي، او دی په دغه درو او یا نفرو کې په عمر تر ټولو کشر و. اول یا اهل یثرب، په کراره سره، موږ وده ته اوښان نه حلالوو، بلکې موږ پوهیږو چې دا رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم دی. د ده بیول د ټولو عربو سره د علاقاتو شکول دي، او تاسې د اشرافو جل دي، او تاسې عربو تورې ژوی، یا به تاسې پر دغه خطرو او مشکلاتو صبر کوی نو یې بوزی، او ستاسې اجر پر الله دی، یا به تاسې پر خپلو ځانو بیرېږی نو یې پرېږدی، او د الله په حضور مو دغه عذر دی. پس له دغه ټولو تاکیداتو او صراحتو د عقبې دوهم بیعت د لاس په ورکولو شروع سو. ورونو، که موږ او تاسې نن ورځ د خپل اسلام او ایمان په باره کې فکر وکړو، آیا په موږ کې څونه ایمان موجود دی؟ د الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د پاره څونه قرباني ورکولای سو؟ هر یو په خپل ځان کې خپل ځان وتلی، او بیا د دغه مسلمانانو ایمان وتلی. دا هغه مسلمانان دي چې دی په خپله د ده پلار د ده کورنۍ بت پرستان وه، او اوس و اسلام ته داخل سوه، خو زه ورته پشت پر پشت مسلمانان یو، نو زه به نور څه نه وایم، قضاوت به هم تاسې ته پرېږدم. جابر رضی الله تعالی عنه پس له هغه چې د اسعد ابن زراره دغه قول یې بیان کوي نو وایي، قوم ورته وویل یا اسعد لاس دې ایسته که، په والله موږ دغه بیعت نه پرېږدو او نه پنه کېږو. دلته نو اسعد رضی الله ته په دغه لار کې د قوم د قربانۍ او استقامت اندازه ور معلومه سوه، او پر هغه یقین سو. اسعد رضی الله تعالی عنه خود مصعب ابن عمیر په ملګرتیا په مدینه منوره کې د اسلام هغه لوی داعی و، دعوت کوونکی و، او اوس هم د دغه بیعت کوونکو دینی رئیس دی. نو خود دی هغه اول نفر و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره بیعت وکی، او بیانو عام بیعت شروع. جابر رضی الله تعالی عنه وای، موږ یو یو ور ولاړېدلو، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره مو بیعت کاوه، او موږ ته یې د دغه بیعت په مقابل کې په جنت وعده راکول. مگر د هغه دوو ښځو بیعت چې زموږ سره دغه اجتماع ته حاضرې سوې وې د خولې په خبرو سره و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ وخت و پردي ښځې ته لاس نه دی ورکړی. دغه بیعت په اسلام کې پر جنگ او جهاد اول بیعت و، او دې بیعت ته بیعت العقبه الثانیه ویل کیږي. پس له هغه څخه چې بیعت پای ته ورسېدی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی څخه وغوښته چې د خپل مابین څخه دولس نفره مشران وټاکي چې هغه به پر خپل قوم نقیبان وي، یعنی د خپل قوم د طرفه د دغه بیعت د بندو یا مادو د عملي کولو مسؤله دوی دي. ډېر ژر او په دغه وخت کې دولس نفره وټاکل سوه چې نه نفره د خزرج د قبیلې څخه وه، او درې نفره د اوس د قبیلې څخه وه، او د دغه نقیبانو نومونه په دې ډول سره دي. هغه کسان چې د خزرج د قبیلې څخه وه، اسعد ابن زراره ابن عدس، دوهم سعد ابن ربيع ابن عمر، دريم عبد الله ابن رواحة ابن سعلبة، ثلرم رافع ابن مالك ابن العجلان، بنزم البراء ابن معرور ابن صخر، شبجم عبد الله ابن عمر ابن حرام، وم عبادة صامت ابن قيس، أتم سعد عبادة ابن دليم، نهم المنذر ابن عمر ابن خنيس. او هغه کسان چې د اوس د قبیلې څخه وه، اول اسید ابن حضیر ابن سماک، دوهم سعد ابن خیسمه ابن الحارث،
دريم رفاعه ابن عبد المنذر ابن زبير. كم وقت چې دغه مشران یا نقبان وټاکل سوه، رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د هغو څخه د مشرانو او رئیسانو په صفت بل عهد واخیستی او ورته ویې فرمایل، تاسې د خپل قوم داسې کفیلان او زامنان یاست لکه حواریین چې د عیسی ابن مریم د پاره وه، او زه د خپل قوم کفیل او زامن یم. هغو وویل هو. اوس چې عهد او بیعت پای ته ورسېده او قوم د جلا کېدو په حالت کې و، په دغه آخرو وختو کې یوه د شیطانانو دغه مجلس او د هغه نتیجه کشف کړه، او نسوای کولای چې د قریشو و مشرانو ته دا خبر ورسوي او هغه ناببره دلته و دغه شیلې ته د دوی د اجتماع په حالت کې ورته راولي. نو د شیطان پر یوه لوړه ودرېدی او په لوړ آواز سره نارې کړه، یا اهل الجباجب يا أهل الجباجب هل لكم في مذمم والصبات معه قد اجتمع على حد، يعني اي كمو خلقو اي بدو خلقو، ايا تاسي خبرياست چه مذمم او هغ خلق چه ده دين اوشتي دي ستاسي سر برجن كولو اتفاق وكي. دلتا ده محمد صلى الله عليه وآله وسلم برزاي مذمم وايه، ځکه کوپارو د خپل بد اخلاقی په سبب د محمد صلی الله علیه و آله وسلم نوم و مذمم ته اړولی وو. محمد چې د حمد څخه دی او ترجمه یې یعنی شپر ویل سوی او خلق به شپر وایي، دوی و مذمم ته چې د زم څخه دی یعنی بد پر ویل سوی اړولی وو. خو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي چې الله عز وجل زه د کفارو د بدویلو څخه خلاص کړی وم، ځکه دوی و مذمم ته بد او محمد شیطان پر را وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل، دا د عقبې شیطان دی. او ویل والله یا عدو الله تا ته به فارغ سو. او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مسلمانان امر کړ ځایو انا رتلقو مسلمانان و کفار ورده. سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه چې دا ناره واورېده ولاړ سو او توره یې پورته کړه، ویل یا رسول الله قسم په هغه ذات چې ته په حق سر رالیږلی یې، که ستا خوښه او اجازه وي د ټولې منا پر خلقو به سبا په تورو حمله وکړو. سبحان الله، د اولې لحظې څخه د رښتیا میدان راغلی او دغه درو او یا نفره اماده دي چې د ټولو حاجانو سره وجنګېږي. د دوی اخلاص او صداقت، همت او مړانه د اولې لحظې څخه ثابت سوه. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، په دغه نیو امر سوي مگر خپلو ځایو ته ولاړ سي. خلق ولاړه او تر سهاره بیده سوه. قریشو چې دا خبر واورېدی په دوی کې بیره او تشویش پیدا سو، ځکه دوی د دغسې بیعت په خطرناکو عواقبو پوره پوهېده چې د دوی و مالو او ځانو ته څونه ضرر پیښیږي. نو یې تحقیقات شروع کړه چې زموږ پر جنگ چا او څنګه اتفاق وکړي. د تحقیقاتو نتیجه په یقیني ډول سره نه، بلکې په تخمینی او اشتباهي ډول سره دا راووته چې اهل یثرب به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره اتفاق کړی وي. په سهار کې د قریشو مشران سره راټول سوه او د اهل یثرب و خیمو ته ورغله چې پر دغه معاهده خپل شدید احتجاج ور وړاندې کړي. نو یې ورته وویل، یا معشر الخزرج، موږ ته خبر راغلی دی چې تاسې دغه زموږ و نفر ته راغلي یاست، زموږ څخه یې بیا یاست، او د ده سره مو زموږ پر جنگ بیعت کړی دی، او په والله په ټولو عربو کې داسې قوم او کلی نسته چې موږ ته د هغو سره جنگ ناخوښه وي بې له تاسې، یعنی د هر چا سره مو په جنگ کولو پروا نه کیږي بې له تاسې، یعنی ستاسې قدر او عزت او احترام کوو. نو تاسې هم باید داسې کار ونه کړئ چې هغه زموږ او ستاسې د جنگ سبب وګرځي. د خزرج د قبیلې مشرک حاجان چې په دغه واقعه او بیعت هیڅ نه و خبر، ځکه دا کار په ډېر سری ډول سره د شپې په تاریکیو کې پای ته رسېدلی وو، هغو په قسمو شروع وکړ، وایي په والله هیڅ نه ده پیښه سوې او موږ په هیڅ نه یو خبر،
سو قريش وعبد الله ابن سلول ته ورغله. هغه ویل دا ناحقه خبره ده، داسې هیڅ نه ده پیښه سوې، او زما قوم زما څخه داسې کار نه پټوي. که دوی داسې کار کولای زه خامخا د دغه کار امیر ګرځولم. مگر هغه مسلمان حاجان چې دغه اجتماع ته حاضر سوي و او دا اتفاق یې کړی و، یو و بل ته سره ګوري او پټه خوله دي، هیڅ نه وایي، نه د هو خبره کوي نه د یا. قریشو د یثرب د کفارو خبره ومنل او نا امیده و مکې مکرمې ته ولاړه، او د دوی تقریبا دا یقین سو چې اصلا دا خبر درواغ دی. خو بیا هم په دغه باره کې معلومات کوي، بحث او څېړنې کوي، تر څو ودې نتیجې ته ورسېده چې هو دا خبر صحیح دی او بیعت هم سوی دی. خو دا معلومات هغه وخت ورته یقیني سوه چې حاجان د خپلو وطنو و طرف ته رهي سوي وه. نو قریشو ډېر ژر خپل فارس پهلوانان ولېږل چې د یثرب حاجان راوګرځوي. مگر دا کار پس له وخته څخه و، حاجان ټول ځینې تللي وه، فقط دوه نفره یې وروسته پاته وه، چې یو یې سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه او بل یې منذر ابن عمر رضی الله تعالی عنه. قریشو د هغو د نیولو کوشش وکی، مگر منذر بیا هم ځینې ولاړی او سعد رضی الله تعالی عنه یې ونیوی، په تړهلو او کشولو یې مکې مکرمې ته راوستی. دلته یې وهي او دغه پوښتنې ځینې کوي چې تاسې د محمد سره اتفاق وکی. سعد رضی الله تعالی عنه انکار کوي. سعد رضی الله تعالی عنه وایي د دغه وهلو په وخت کې یو جګ سپین پوستی سړی راغلی چې ښه روښانه مخې و. دا سړی د قریشو یو مشر معلومه دی. سعد وایي زما امید ورته پیدا سو، ما ویل شاید دی مې د دا وهلو څخه خلاص کړي. نو مې ورته وویل چې د دغه خلقو څخه مې خلاص کړه، خو هغه پخپله یو ټینګ سوک راسره کوي. او بیا وروسته پوه سوم چې دغه سړی ابو جهل و. سعد وایي سبحان الله، شکل یې یو شی و او عمل یې بل شی. دغه وهل دوام لري. قریش غواړي چې سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه اقرار وکړي او وهیه، خو دی بالکل منکر دی. په حاضرو خلقو کې یو نفر ناست و او دغه وهل ویني، زړه پر وسوځل سو، ویل یا سعد، د قریشو د مشرانو څخه یو څوک نه پیژنې چې خلاص دي کې؟ سعد ویل هو پیژنم. ویل څوک پیژنې؟ ویل متعم ابن عدی او حارث ابن حرب، پیژنم. اصلا د دغو دوو نفرو تجارتي قافلې د سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه په جوار د مدینې منورې په متیرېدې، دغه سندې ووتارې کړه. متعم عدی یا حارث ابن حرب یو سړی چې د باندې څخه د مکې دی وهل کېږي، او تر وهلو لاندې داسې پنسره نارې و. دغه دوه نفره راغله، ویلې د عباده رضی الله تعالی عنه چې د مدینې منورې د مشرانو څخه یو مشر دی او وهل کېږي. نو یې جوار ورکی او سعد د وهلو څخه خلاص سو او بیرته مدینې منورې ته رهي سو. هلته بیا انصارو چې ولیده چې سعد نسته، نو یې دا اراده وکړه چې بیرته مکې مکرمې ته راوګرځي. په دغه وخت کې سعد ورورسېدی، نو ټوله قوم صحي سالم مدینې منورې ته ورسېدی. دا د عقبې سره دوهم بیعت و چې په بیعت العقبه الکبرا سره هم یادیږي، او په داسې فضا کې پای ته ورسېدی چې هلته د پاشلو مسلمانانو په مابین کې حب او عواطب، دوستی او نصرت موجود و. هلته د اسلام په لار کې اعتماد او شجاعت و، مړانه او همت و. د اهل یثرب مسلمان په مکه کې پر خپل ضعیف او مظلوم مسلمان ورور رحم او شفقت لري. د هغه د پنګیږي او پر ظالم په قهر کیږي چې د ده پر مسلمان ورور ظلم کوي، او د ده په زړه کې د هغه مسلمان ورور دپاره چې تر اوسه یې لیدلی هم نه دی د دوستی او محبت احساسات پر جوش راځي. دا ټوله حب فی الله دی، او د دغه دوستی احساس او عواطب داسې هم نه وه چې د څو ورځو په تېرېدو سره بیرته د ده د زړه څخه ووتل، بلکې د دې دوستۍ منبع او مصدر ایمان پر الله، ایمان پر رسول الله او ایمان پر کتاب الله و. دا داسې ایمانی تعلقات او جذبات و چې د هیڅ ظالمانه او خصمانه قوت په مقابل کې نه زائلېده. ایمانی شمال او نسیم چوالوزی په عقیده او عمل کې عجایبات راوړي.
په دغه ایماني جذباتو سره مسلمانانو وکولای سوای چې د زمانې پر پاڼو خپل طلایي عملونه ولیکي او د تاریخ پر پاڼو داسې آثار پرېږدي چې مثل یې نه په تیرو سوو وختو کې وو او نه په اوس کې سته او نه به په مستقبل کې پېښ شي. ای مسلمانو رونو، آیا تاسې هم نن ورځ پر خپل مظلوم او ضعیفه مسلمان ورور دغسې رحم او شفقت لري؟ پس له هغه څخه چې د عقبې سره دوهم بیعت پای ته ورسېدی او اسلام په دې سره کامیابه سو چې د ځان دپاره د یو داسې منطقې او صحرا په مابین کې خپل ځان ته وطن جوړ کړي چې په هغه ټوله منطقه کې د کفر او جهالت موجو څپې وهلې، او دا تر ټولو هغه لویه ګټه ده چې اسلام د دعوت د شروع څخه بیا تر اوسه پورې لاسته راوړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ودغنته په هجره اجازه وه، حتی دا په هجره سره اجازه نه وه بلکې په هجره سره امر و. پر هر مسلمان دا واجب او لازمه وه چې مدینې منورې ته هجرت وکړي. تاسو پوهیږئ چې دا څنګه هجرت و؟ تاسو به فکر کوئ چې مسلمانان د زحمتو څخه و نعمتو ته تله. یا والله، دا هجرت د دنیوي کاروبار نړول او عبثول و، د مسلمانانو د مالو قرباني کول و، یوازې او په خالي لاس خپل ځانونه مدینې منورې ته رسول. او په دغه سفر کې په دغه هم پوهېده چې د کفارو د طرفه د دوی مال او ځان مباح ډول سوي دي. ممکن د لارل کې لطفا فته واړوه. مسلمانان په دې سفر کې په دغه هم پوهېده چې د کفارو د طرفه د دوی مال او ځان مباح ګرځول سوي دي. ممکن د لارې په اول کې هلاک سي یا په آخر کې، او دوی د یوه نامعلوم او مبهم مستقبل و طرف ته حرکت کاوه. نه پوهېده چې نور به څه غمونه او تکلیفونه ورته پېښ سي. مسلمانان خپل کورونه مالونه پرېږدي په پټه سره زموږ په اصطلاح و پټو کې د خپل ښار او وطن څخه ځي. مسلمانان په دغه ټولو مشکلاتو پوهېده او په هجرت یې شروع وکړه. مسلمانانو د دغه هجرت په لار کې قسم قسم تکالیف زغملي او تحمل کړي دي. مشرکانو بیا دوی د دغه هجرت څخه منع کول، ځکه مشرکانو د دغه هجرت څخه خطرونه حسول. او اوس راسی چې د دغه هجرت په لار کې د ځینو مسلمانانو ځینې تکالیف او زحمتونه درته بیان کم. اول د مهاجرینو ابو سلمه رضی الله تعالی عنه چې نوم یې عبدالله ابن عبدالاسد ابن هلال دی، قریش او د بنی مخ دی. ابو سلمه رضی الله عنه هغه څوک ته هجرت کړی و. کم وخت چې د حبشې څخه مکې مکرمې ته راغلی، قریشو ډېر آزار ورکاوه. اوس چې و مدینې منورې ته په هجرت سره امر وسو، نو یې خپله ښځه ام سلمه رضی الله تعالی عنها او خپل کوچنی زوی پر یوه بوده سپاره کړه. د هجرت په نیت مخ پر مدینه منوره رهي سو. مګر د بني مخزوم د قبیلې نور خلق چې د ده د ښځې ورونه او اقربا وه پسې راووه. تو خود اختیار کو، مګر دا ښځه او کوچنی موږ نه پرېږدو چې تی پر وطنو ګرځوې. نو یې د هغه بوده چې د ده ښځه او کوچنی زوی پر سپاره وه قیزه د ده څخه واخیسته او هغه بوده یې راوګرځاوه. دی یې یوازې پرېښاوه. دی د مدینې منورې پر طرف رهي سو. اوس نو دغه د بني مخزوم خلق پر دوه قسمه یا دوې ډلې وه، چې یا د ابو سلمه ورونه یا ډېر نږدې اقربا وه او نږدې اقربا وه. د دوی بیا پر هلک دعوه سوه. د هلک اکاګان وایي چې موږ خپل وراره د ماماګانو سره نه پرېږدو.
تاسی چې د هغه ښځه را وګرځول موږ بیا هلک د دې سره نه پرېږدو. هلک یو یوې خوا شوي او بلې خوا ته کشوي. په دغه کشمکش کې یې د هلک لاس د اوږې څخه ور وکشي. په نتیجه کې هلک اکاګانو بوتی او ښځه خپلو اقرباو بوتله. او ابو سلمه مدینې منورې ته ولاړ. اوس به ام سلمې رضی الله تعالی عنها ته غوږ ونیسو چې دا د خپل هجرت قصه راته بیان کړي. دا رضی الله تعالی عنها وایي: اول خو یې زه او زما خاوند سره جلا کړو. هغه یوازې مدینې منورې ته ولاړی او زما سره د ابو سقرباو ځکه هغه کوچنی د ابو سلمه اقرباو بوتی او زه خپلو اقرباو بوتلم. نو هره ورځ سهار به و ابتحت راوتلم او تر ماښامه به مې ژړل. ابتح په مکه مکرمه کې د یو ځای نوم دی او تقریبا یو کال مې دغه حال و. څو یوه ورځ زما د اکا د زامنو څخه نفر دلته تېرېدی او زه پر ده زړه یې را. نو یوه هغه نور قوم ته وویل: دغه مسکینه پرېږدئ چې ولاړه سي. دا او خاوند مو سره جلا کړه، دا او زوی مو سره جلا کړه، څه به کوئ؟ اجازه ورکوي چې ولاړه سي. نو قوم راته وویل: که غواړې چې خپل خاوند ته ولاړه سي، ولاړه سه. د تګ اجازه یې راکړه. پس له دغه اجازې څخه د ابو سلمه قوم هم زما کوچنی زوی راکړي. ما هم د سفر دپاره بوده تیار کړي. زوی مې راسره واخیستی او رهي سوم. غواړم چې مدینې منورې ته ولاړه سم. تاسې فکر وکړئ، یوازې یوه ښځه چې یو کوچنی ورسره دی په وچ دشت او صحرا کې یې د 1500 کیلومترو لار اراده ده. نو دا وایي: د لارې هیڅ ملګری هم نه لرم. خدا مې د ځان سره وویل که مې پر لارې یو څوک ولیدی هغه ته به ووایم چې ما تر خپل خاونده پورې ورسوي. څو وتنعم ته ورسېدم او هلته مې عثمان ابن طلحه چې د بني عبدالدار څخه دی ولیدی. دا هغه عثمان دی چې د کعبې شریفې کلی ورڅخه وې او په دغه وخت کې پر شرک و. د اسلام قصه بیا وروسته راسي. عثمان راته وویل: د خیره یا بنت ابي امیه. ما ویل: نیت مې دی چې مدینې او خپل خاوند ته ولاړه سم. ویل: بل څوک درسته؟ ویل: یا والله، بېله الله او دغه برم. ویل: والله دغسې یوازې دی، باید پرې نږدم. نو یې د اوښ قیزه یا تناو ونیوی او د مدینې منورې پر لار رهي سو. ام سلمه رضی الله تعالی عنها وایي: په والله د عربو د هیڅ سړي سره نه یې ملګری سوی چې ما دې هغه تر عثمان کریم او شریف لیدلی. یا هر څونه خر سره چې ما په سفرو کې ملګرتیا کړې ده تر هغو ټولو دی کریم او شریف و. او اوس هغه د ده د شرافت بیان کوي. ام سلمه رضی الله تعالی عنها وایي: هر وخت چې به منزل یا د اړولو ځای ته ورسېدو اوښ به چوکی او دی به ګوښه ولاړی. چې زه به د اوښ څخه کښته سوم اوښ به راڅخه لرې کړي، سامان به یې ځینې راکښته کړه، اوښ به په یوه درخته پورې وتړي او دی به ولاړی تر بله درخته لاندې به یې څنګ واچاو. بیا دو وخت اوښ ته به ور ولاړ سو، سامان به یې پر بار کړي او بیا به دی ګوښه سو او وبه یې ویل: سپره سه. کم وخت چې به زه سپره سوم او ځان به مې سم کړي نو به دی راغلی د اوښ قیزه یا تناو به یې ونیوی او رهي به سو. تر څو چې بیا به مو اړول. د ده دغه کار و تر څو چې مدینې منورې ته ورسېدو. کم وخت چې د بني عمر بن عوف یې ولیدی هغه چې پکې و، نو ویل: ستا په دغه کې دی ور داخله سه علی برکت الله. او عثمان ابن طلحه بیرته مکه مکرمې ته رهي سو. عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه دغه وخت پر شرک و او پس له صلح څخه د حدیبیه مسلمان سو. او ام سلمه رضی الله تعالی عنها وایي: والله په مسلمانانو کې داسې کورنۍ نه ده را معلومه چې دونه تکلیف دي ورسېدلی وي لکه د ابو سلمه رضی الله تعالی عنه و کورنۍ ته. او هیڅ کله مې تر عثمان ابن طلحه کریم او شریف ملګری نه دی لیدلی. بیا عامر ابن ربيعه د خپلې ښځې سره یو ځای هجرت وکړي. بیا عبدالله ابن جحش هجرت وکړي. خو د ټولو مسلمانانو هجرت په پټه و. د مکې مکرمې څخه په پټه وتل. د مهاجرینو په جمله کې یو هم صهیب الرومی رضی الله تعالی عنه. کم وخت چې ده د هجرت اراده وکړه د قریشو کفارو ورته وویل: ته دلته فقیر او دربدره راغلې، بیا دې دلته پیسې وګټلې
او د غنا و دغه درجې ته ورسېدې چې دا رسېدلې یې. اوس غواړې چې ته ولاړ سې او مال هم درسره یوسې؟ هجرت ته یې نه پرېښاوه. صهیب رضی الله تعالی عنه ورته وویل، که مال تاسې ته درکم ما پرېږدئ؟ قریش وویل هو. صهیب رضی الله تعالی عنه وویل، زما کور او مال یې ټول ستاسې او په پلاني ځای کې پروت دی، او بیا یې هجرت وکړئ. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ولیدی، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اوله خبره دغه ورته وکړه، ربح صهیب، ربح صهیب، صهیب ګټه وکړه، صهیب ګټه وکړه، یعنی دا چې مال یې ورکی او د هجرت وکړي. د صهیب رضی الله تعالی عنه د دغه معاملې او سودا په باره کې قرآن مجید هم نازل سو چې د قیامت تر ورځې به ویل کیږي. الله عز وجل د سورة البقره په 208 نمبر آیات کې فرمایي، ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوم بالعباد، یعنی ځینې د خلقو هغه څوک دي چې خرڅوي نفس خپل د الله د رضا د طلب د پاره، ځان مال تیریږي او پر بندگانو ډیر مهربان. بیا نو عمر فاروق ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه هجرت وکی، او د ده هجرت پشکاره سره و، پشکاره سره، بل هیچا هجرت ندی کړی بیل عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه څخه. هر چا چې به هجرت کاوه قریشو به منع کاوه او راګرځاوه به، مگر عمر رضی الله عنه چې د هجرت اراده وکړه، خپل ځان د هجرت او سفر د پاره تیار کړي. هغه بوده چې ده د هجرت د پاره تیار کړی وو، پر هغه اوبه او خواړه بار کړه، خپله اسلحه یې ورسره واخیسته، نو کعبه شریف ته ورغلی، غواړي چې پر کعبه شریفه طواف وکړي. قریش هم شاوخوا ناست دي. هر وخت چې د قریشو پر مجلس راسي، عمر رضی الله تعالی عنه ورته وایي، مخان مو پرته سه، زه په هجرت رایم. هر څوک چې غواړي چې ښځه یې کونډه او اولاد یې یتیم سي، د دې شاته راسي په هجرت. هغه چې په تا قوت او طاقت لري پسې را دي سي، هیڅوک نسوه پسې رهي. دا هغه عمر وو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دعا الله عز وجل په ده سره اسلام قوي بس کړي. عمر رضی الله تعالی عنه هغه یوازې شخص دی په ښکاره سره هجرت کړی دی، او بیا نو اصحاب کرامو یو په بل پسې هجرت کاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم د هجرت د پاره ځان آماده کړی وو، خو د الهي امر انتظار یې کاوه چې کله به په هجرت سره امر ورته وسي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته ورغلی او د هجرت اجازه یې غوښته، خو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورته وویل، انتظار وکه، شاید الله جل جلاله تعالی رملګری پیدا کی. ابو بکر رضی الله تعالی عنه هم انتظار کوي، مگر نه پوهیږي چې ملګری به څوک وي. خو د زړه خواهش او غوښتنه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم ملګری وي، مگر متأكد او یقیني نه دی. او در رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تر دغه خبرې د مخه، ابو بکر رضی الله تعالی عنه یوازې د خپل ځان د پاره بوده، خواړه او د سفر لوازم برابر کړی و، مگر اوس ولاړی یو بل بوده او د دوهم نفر د سفر سامان هم برابر او تیار کړه. د خپل ځان او د ملګری د سفر آمادگی ونیول، او د زړه غوښتنه یې هم داده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې ملګری وي. پس له څه مودې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر اصحاب کرامو تلوار کاوه چې ژر هجرت وکړي، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او د هجرت اجازه یې وغوښته. بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل، انتظار وکه، شاید الله عز وجل تعالی رملګری پیدا کی. پس له څه وخته د دریم وار دپاره بیا و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی د هجرت اجازه غواړي، مگر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا هم ورته وویل، انتظار وکه، شاید الله عز وجل تعالی ملګری پیدا کی. اوس نو د هر چا په قدرت چې و چې هجرت وکړي، هغو ټولو هجرت وکړي، بې له هغو کسانو څخه چې د خپل قوم او اقرباو د طرفه څخه منع کړه سوي و. تا
تر بيعة العقبة الكبرى دوه مياشتي او څو ورځې وروسته په مکه مکرمه کې د مسلمانانو څخه هیڅوک نسو پاته چې هجرت یې نوی کړی بیل رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ابو بکر صدیق او حضرت علی رضی الله عنهما څخه چې دوی دوه هم د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم په امر سره پاته وه او بیل هغو کسانو څخه چې مشرکانو په زور راګرځولي وه څرنګه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کورنۍ پاته وه او حضرت علی رضی الله تعالی عنه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د کورنۍ او اهل بیت څخه وو او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه کورنۍ هم پاته وه کوم وخت چې د مکه مکرمه مشرکان ولیده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اصحاب ټول د مکه مکرمه څخه ووته خپل شدی او کوچنانی او کوچنانی د اوس او خزرج و قبیله ته ورسول په دوی کې غم او تشویش زیات سو داسې تشویشونه ورته پیدا سوه چې په پخوا کې هیڅ په زړو کې نه ورګرځېده دوی په خپل مخ کې لوی حقیقي خطر حس کوي خطر دوی د تجارت امیر یې ورنړ دوی په دې پوهېده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په شخصیت کې د تاثیر کولو عظیم قدرت پروت دی د ده په شخصیت کې پوره قیادت او ارشاد پروت دی دا هم ور معلومه وه چې د ده علیه الصلاة والسلام په اصحابو کې څونه ثبات او استقامت موجود دی او د ده علیه الصلاة والسلام په لار کې څنګه خپل ځانونه قربانوي او بیا د اوس او خزرج قبیلې تر نظر ویستې چې هغه هم د قوت او اسلحې خاوندان دي او د هغو مشران ډېر پوه او هوښیاران دي په هغو کې د صلحې عواطب پراته دي او هغه غواړي چې د خپلو مابینو څخه هغه حق او عداوت وغورځوي چې دغه ډېر پسې کلونه یې دوی په جنګو مشغوله کړي وه پر دې سربیره د مدینې منورې استراتیجي موقعیت هم ورته معلوم و چې و شام ته د دوی د قافلو د تیرېدلو لار ده او اهل مکې د شام سره په یوه کال کې د دوه نیم لکو د سرو زرو دینارو تجارت درلودی دا یوازې د مکې مکرمې تجارت و بې له هغه تجارته چې د طائف او نورو منطقو خلقو پر دغه لار کاوه او دا معلومه خبره ده چې د قریشو تجارت د دغې لارې پر امن او امان مسنو که اصلاحوت یسرب د ځان مرکز وګرځوي او د هغه ځای خلق د قریشو پر ضد ودرېږي قریش د دغه ټولو خطرو سره مخامخ دي قریش په بیره او خطر کې سوه په یوه داسې کامیابه لار پسې ګرځي چې دغه لوی خطر د ځانه څخه دفعه کړي هغه خطر چې منبع او مصدر یې د دعوت د بیرغ پورته کوونکی سرور کائنات محمد صلی الله علیه و آله و سلم دی دلته نو د کفر مشر او د دې امت فرعون ابو جهل حرکت وکی چې د ده د هلو ځلو په نتیجه کې د بعثت د څوارلسم کال د سفرې پر شپږویشت تاریخ د پنج شنبې په ورځ چې د شپږ سوه دوه ویشت میلادي کال د دسمبر د میاشتې دولس تاریخ و او د بیعة العقبة الكبرى څخه تقریبا دوه نیمې میاشتې تیرې سوي وې په سهار کې او په دار الندوه کې د قریشو هغه تاریخي او خطرناکه ټولنه یا اجتماع جوړه کړه و دې ټولنې ته د قریشو د قبایلو ټول رئیسان حاضر سوه چې یوه داسې نقشه جوړه کړي چې ډېر ژر د دعوت د بیرغ اخیستونکی محمد صلی الله علیه و آله و سلام د بین یوسی او د دغه ربانی نور مرکز د همه پاره د دنیا څخه فلج او نیستیک د دغه خطرناکه پارلمانی مجلس او ټولنې هغه بارز او برجسته شخصیات د قریشو دغه مشران و اول ابو جهل ابن هشام چې د بنی مخزوم د قبیله رئیس و دوهم جبیر ابن متعم تعيما ابن عدي حارث ابن عامر چه ده بني نوفل رئيسان و درهم شيبا او عتبه ده ربيع زمان ابو سفيان ابن حرب چه ده بني عبد الشمس رئيسان و سلرم نظر ابن الحارث
چې د بني عبد الدار رئیس و. پنځم ابو البختري ابن هشام، زمعاء ابن الاسود، حكيم ابن حزام چې د بني اسد رئیسان و. شپږم نبيه او منبه د حجاج زامن چې د بني سهم رئیسان و. اووم اميه ابن خلف چې د بني جموح رئیس و. اول په دې اجتماع او مشوره کې به د بني هاشم، بني مطلب او بني عبد مناف څخه به هیڅوک نه وي موجود، حتی هغه خلق چې د دوی سره دوستی او قرابت لري هم به نه وي موجود، او هغه کسان چې د اهلی یثرب سره قرابت او دوستی لري هغه به هم دغه ټولنې ته نه راځي. داسې تدبیر او نقشه یې جوړه کړه چې هغه کسان یې هم و دې مجلس ته د راتګ څخه منع کړه کم چې د مسلمانانو سره یې یو څه نږدېوالی او قرابت درلودی، او یا یې د هغو سره زړسوی درلودی. ابو جهل غوښته چې دا سر او راز تر هغو ډېر پټ وساتي تر څو د اسلام او مسلمانانو په هغه وځي او عملي کېږي. اجتماع په دارو ندوه کې جوړه سوه، هغه دارو ندوه چې قصی ابن کلاب د قریشو لوی نیک جوړه کړې وه، او د قریشو پارلمان بل د مخه بیان درته کړی دی. نو د قریشو ټول هغه مشران چې د اسلام او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سرسخت دشمنان و په دغه اجتماع کې سره یو ځای سول. په دغه وخت کې چې دوی سره یو ځای دي، یو نفر دروازه وټکول چې وی کتل ښه معتبره شیخ دی چې د اهل نجد یا نجدیانو لباس رسول الله علیه وسلم د باره کې فرمی چې هغه شیطان و، او د کفارو و دغه مجلس او مشورې ته د بشر په شکل او لباس حاضر سو. غواړي سره په ناکه موقع کور کې. قریش ورته وویل څوک یې؟ ده ویل د اهل نجد څخه یو شیخ یم، ستاسې د دغه مشورو په مقصد خبر سوم، راغلم چې ستاسې خبرې واورم او ممکن په دغه باره کې نظر درکم او نصیحت درته وکم. دوی ویل ډېر ښه راس. شیطان هم ورغلی د قریشو په مجلس کې ورسره کښېنستی. اوس نو مشورې شروع سوې چې څه باید وکړو. هر یو ژور او عمیق فکر وهي چې داسې نقشه جوړه کړي چې په هغه کې باید د اسلام او مسلمانانو کار پای ته ورسیږي. ډېرې خبرې وسوې، هر یو خپله رایه وړاندې کوي. چې په دې جمله کې ابوالاسود وویل چې د وطن څخه بې پراره کړو، داسې نه چې په جزیرة العرب کې بیا چې په جزیرة العرب کې په یوه ځای کې واوسیږي، یا بالکل بیا د جزیرة العرب څخه وباسو، ډېر لرې ځای ته بیا پراره کړو. بیا نو چې هر ځای ته ولاړی او هر څه چې ورته پېښه سوه، موږ به دلته خپل کارونه د پخوا پرتم جوړ او برابر کړو. په خپل شکل ته سره یو موټی سو. نجدي شیخ وویل یا والله دا صحیح فکر نه دی. آیا تاسې د هغه ښې او خوږې خبرې نه اوري کومې چې د خلقو پر عقلو غالبه کېږي؟ هر ځای د ځان دپاره ملګري او تابع خلق پیدا کولای سي، هغه به سره راټول کړي او پر تاسې به راسي، او هر څه چې زړه غواړي هغه به در وکړي. دا فکر نه دی صحیح. بله معقوله رایه وواست. ابو البختري ابن هشام وویل زما په فکر محمد د اوسپنې په قفس کې بندې کوي، دروازه پسې بنده کوي، او بیا نو د هغه څه انتظار باسي چې د ده و امثالو ته په پخوا کې وپېښ سوي دي. هغه دا چې او ابو جهل وویل دا فکر نه دی صحیح. که بنجي هم کو د ده خبرې به د هغه بندې دروازې څخه د ده ملګرو ته ورسیږي. په یوه وار به در باندې راتوی سي، دی به هم در څخه خلاص کړي او تاسې به هم مغلوبه کړي. دا صحیح نظر نه دی. په بله رایه پسې وګورئ. پس له هغه څخه چې پارلمان دغه دوې مشورې رد کړې، اوره حسن وړاندې چې پر هغه رایه د پارلمان ټول اعضاو موافقه رایه ورکړه، چې دا رایه د مکې مکرمې د لوی مجرم ابو جهل ابن هشام د طرفه وړاندې سوه. ابو جهل ملعون وویل ښه طریقه او نقشه زما سره ده. داسې نقشه چې تاسې یو هم و هغه ته نسی رسیدلی. خلق وویل هغه څه ده یا ابا الحکم؟ ابو جهل ویل د قریشو د هر شاخ څخه به یو قوي او غښتلی ځوان راوباسي، او بل هر قوم
چې په مکه کې دی د هغو څخه به هم یو یو قوي ځوان راوباسو. دغو ځوانانو ته به تیرې تورې په لاس ورکو، ټول په یوه وار د تورې واری پر وکې وژ دی او فارغه سو، او دا به نسی معلومه چې د چا په واری ووژل سو. بیا نو که بني هاشم یا بني عبد مناف د ده بدله اخیسته، د ټولو قریشو او ټولو قومو سره نسی جنګېدلی، ځکه د ده وینه پر ټولو قومو وویشل سوه، او په دیت به راضی سي، دیت به ورکو. نجدي شیخ وویل دا صحیح فکر دی. ابو جهل ملعون داسې طریقه او نقشه جوړه کړه چې د شیطان سره هم دا فکر نه و ورسره. نو ابو جهل په دغه باره کې تر شیطان هم خبیث و. د قریشو ټولو مشرانو پر دغه ظالمانه فکر او نقشه اتفاق وکړي، او د دغه اتفاق د عملي کولو دپاره یې فوري تصمیم ونیوئ چې دا کار به ډېر رس بیشو مشه خپلو کورو ته ولاړ. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو نقشه د رایو په اتفاق تصویب سوه، د الله عز وجل د طرفه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته جبریل علیه السلام وحی راوړي، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د قریشو دغه د غدر په عمل خبر کی، او ورته ویل چې الله عز وجل د هجرت اجازه درته وکړه، او د هجرت وقت یې هم معلوم کی، او الله جل فرمای نن شپه پر هغه خپل بستر مه بیدیږه کم چې ته پر بیدیدې. اوس نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت دپاره یاری امادګی نیسي. نو د غیور دی په غرمه کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وکورته د هجرت د نقشه د جوړولو دپاره ورغلی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي موږ په غرمه کې د ابوبکر رضی الله تعالی عنه په کور کې ناست وو چې یو چا و ابوبکر ته وویل هغه دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې مول یې وهلی یا مخ یې پټ کړی دی راغلی. دا داسې وخت وو چې په دغه وخت کې هیڅکله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زموږ کور ته نه راتلی. هو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم همیشه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه و کور ته ورتلی، مگر په داسې وخت کې چې غرمه او شدیده ګرمي و نه ورتلی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي عادتا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په داسې وخت کې زموږ کور ته نه راتلی. نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه وویل زما مور او پلار دی تر د قربان وي په دې وخت کې نه دی راغلی مگر د یو مهم کار د پاره. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راغلی او کورته د داخلېدو اجازه وغوښته، اجازه ورکول سو او کورته داخل سو. د ابو بکر صلی الله تعالی کی عائشه رضی الله عنهما وی چې د ابو بکر لونی دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل دغه څوک چې ستا سره دی د باندې وباسه. د هجرت کار دونه په پټه سره کېدی چې و ابو بکر رضی الله تعالی عنه ته وایي لونی دی د باندې وباسه، سره د دې چې اسماء او عائشه دواړه مسلمانان دي. بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وایي د باندې دی ووزه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل یا رسول الله زما مور او پلار دې تر تا قربان وي، دا ستا کورنۍ ده، څه نه پېښېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بکر ما ته د هجرت اجازه وسوه. ابو بکر رضی الله تعالی عنه وویل یا رسول الله ملګرتیا، یعنی زه دې په دې سفر کې ملګری یم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وویل هو یا ابا بکر. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ژړا سو او ډېر شدید یې وژړل. دا د خوشحالۍ ژړاوه. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي ما تر دغه ورځې د مخه څوک نه و لیدلی انسان ژاړي، مګر ابو بکر رضی الله تعالی عنه په دغه ورځ د خوشحالۍ څخه ژړل، او د خوشحالۍ سبب یې دا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. دلته د هجرت دپاره نقشه جوړه او وخت تعین سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل کور ته ولاړی او د شپې د راتګ په انتظار دی. خو هلته یو کار و چې باید رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر هجرت د مخه خلاص کړی وای، چې هغه د امانتو کار و. څنګه د امانتو کار؟ هغه داسې څرنګه چې په هغه وخت کې بانکونه نه و، نو که به یو چا قیمتي شیان درلوده او دوی به په سفر تلی
دغه قیمتي شیان به د یو داسې شخص سره د امانت پر ډول کښېښول چې په هغه چا به اعتبار او باور درلودی، او دغه امانتونه تر هر چا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ډیر پراته وه، ځکه چې دی علیه الصلاة وسلام صادق الامین و. او دغه امانتونه کفارو ورته ایښول، حال دا چې دغه کفارو ازارونه هم ورکول. د ده علیه الصلاة وسلام سره یې عقیدوي مونه هم در امانه کې تر هر چا پر ده سلام ډیر باور او اعتماد درلودی، نو ځکه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ډیر قیمتي شیان د امانت پر قسم پراته وه. اوس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هجرت وسوه، دی علیه السلام نه غواړي چې دغه امانتونه ضایع سي، هر شی باید و خپل مالک ته ورسیږي، نو یې دغه امانتونه و حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته وروښوول چې دا شی د فلانی او دا شی د فلانی دی. د ټولو امانتو مالکان یې وروښوول او ویل زما تر تګ وروسته به دغه امانتونه و خپلو خاوندانو ته ورسوي. او بیا یو علی رضی الله تعالی عنه ته وویل چې ته به نن شپه زما په بستر کې بیده سې، مګر د مجرم قریشو مشرانو ټوله ورځ په دې کې تېره کړه چې هغه خپله مجرمه فیصله کمه چې د دارالندوه په پارلماني غونډه کې سهار تصویب سوې وه په عمل کې اجرا کړي. کم وخت چې شپه سوه، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام په خپل کور کې دی، او هغه ځوانان چې قریشو د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د وجلو د پاره راټول کړي و، هغه هم د شپې راغله او تر کور د باندې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام پر کور را وګرځیده. کور یې محاصره کړي، خاصتا د کور و دروازې ته ډیر متوجه شاو پدی چې الله صلی الله علیه و سلام د کور څخه راووزي، دوی ټول په یوه وار حمله پر وکړي، او د دغه ځوانانو د ډلې دپاره د قریشو د مشرانو څخه یولس نفره رئیسان وټاکل سوه چې د دغه مجرم حرکت څارنه وکړي. او د دغه رئیسانو نومونه په داسې ډول سره دي: اول ابو جهل ابن هشام، دوم حکم ابن ابي العاص، دریم عقبه ابن ابي معيط، څلرم نظر ابن الحارث، پنځم امني خلش، شپږم زمزم ما ابن اتم ابو لهب، نهم ابي ابن خلف، لسم نبيه ابن الحجاج او ده ورور منبه ابن الحجاج. ده مشرق قريشو دا تنگ يقين و چه دغه مجرمانه عمل مو خامخا کامیاب کیج، تر داسې اندازه چې ابو جهل خبس په فخر او غرور سره ودرېدی او خپلو محاصره کوونکو ملګرو ته د پسخان پر قسم وویل: محمد داسې فکر او خیال کوي که تاسې د ده متابعت وکړئ د عربو او عجمو پاچهان بسی، او پس له مرګه به بیا راژوندي سی، او هلته به تاسې لره داسې باغونه وي لکه د شام او اردن، او که تاسې د ده متابعت ونه کړئ په دې دنیا کې به مو حلال کې، او بیا به پس له مرګه راژوندي سی، او بیا به تاسې لره اور وي چې په هغه کې به سوزل کېږي. ابن اسحاق رحمه الله وایي چې د دغه جرم د عملي کولو وخت یې تر نیمې شپې وروسته ټاکلی و. ټول وشوه او هغه د صفر د لحظې په انتظار وه، مګر الله عز وجل پر خپله اراده غالبه او قادر دی. د مځکې او آسمان له جلال قدرت کې دی، هر چې د رب عز وجل اراده وي هغه کېږي. دی جل جلاله خلق ساتلی سي، خو د ده جل جلاله د عذاب هیڅ نه خپل ځان او نه بل څوک ساتلی سي. په دغه شپه هغه کار وکړئ چې بیا په وروسته کې و خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته د سورة الانفال په دیرش نمبر آیات کې فرمایي: و اذ یمکرو بک لیوسک یقتلو او یخجوک ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. يعني اي محمد صلى الله عليه واله وسلم هغه وخت در پیاتک چې ستاسره هو کسانو چې کافران سوي دي چم او فریب کاوه، یعنی چې وتاته چم جوړاوه د پاره د دې چې تا بندي کی یا دې ووژني یا تا د مکې څخه پراره کی، او دوی دغه مکر او فریب ستاسره پټ کاوه،
خو دغه د دوی د فریب جزا الله جل جلاله ورکوي او الله د فریب ښه جزا ورکوونکی دی. په دغه آیات شریف الله عز وجل و خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته دغه د دار الندوه د مشورې بیان کړی دی او بیا یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خلاصون اطمینان ورکړي. خیر، کفار نیمی خودمت یو ځوانانو څخه غواړي چې تر دیواله ور واوړي او د ننه کور ته ورسي. په دغه وخت کې د کور د طرفه یوې ښځې ږغ راوکړ او دغو خلقو په خپل مابین کې سره وویل، که عرب په دې خبر سي چې موږ پر خپلو ښځو د ننه په کورو کې حمله کوو، دا به زموږ دپاره ابدي شرم او پیغور وي. دا عیب دی چې په یوه کور کې ښځه وي او موږ ورننوځو. موږ به دلې انتظار کوو تر څو چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم راوزي، خو کور ته به نه ورځو. پر دغه اتفاق سو، نو ځکه کور ته د ننه نه ورغله. سبحان الله، دا هغه جاهل عرب وه چې ژوندي انسانان یې شخول او دغه یې د کورو د حرم مراعت و. غواړي چې د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم ووژني، مګر کور ته د ننه نه ورځي. خو بالمقابل د نن ورځې د هغو کسانو په عمل چې په جهان کې د علم او پوهې استادان ځانونه بولي او د بشر د حقوقو علمبرداران ځانونه بولي، د ښځو د حقوقو په نارو خو یې د غاړې رګونه وشکېده، بشریت شرمیږي او د دوی په دې هیڅ پروا نه کیږي چې په یوه داسې کور ورننوځي چې هلته بې له ښځو بل هیڅوک هم نه وي او چې زړه یې غواړي هغسې وکړي. خیر، دغه ځوانان د دروازې سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راوتلو انتظار کوي. په دغه خطرناک وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و علی ابن ابي طالب ته وویل، ته زما په بستر کې پریوزه او دغه زما زرغون حضرمی په ټودر باندې واچوه او بېغمه بدسه. تاته د دوی څخه داسې شی نه پیښیږي چې ستا دې ناخوښه وي. او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام همیشه د خوب په وخت کې په دغه پټو کې بدیدی. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام دروازه خلاص کړه او د کور راووتی. کفار د کور د دروازې سره ولاړ دي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د دوی و مخته او د دوی په مابین کې راتیر سو. دوی نلیدی. دا د الله جل جلاله ساتنه او معجزه وه چې دوی نسوای لیدلی. او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دراوتلو په وخت کې د سورۃ یاسین دغه آیاتونه ویل، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، تر څو د الله عز وجل وجه قول ته ورسېدی، وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون، د دوی په مابین کې تیریږي او دوی یې نه ویني. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام په دغه هم کفایت ونه کړي، بلکې د مځکې څخه یې خاورې رااخیستې او د هر یوه پر سر یې جلا جلا ور اچولې او یوه هم ونه لیدی. الله جل جلاله په دغه طریقه سره د کفارو د لیدلو څخه پټ کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د خپل کور څخه راووتی او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه کور ته ورغلی او ځوانان حالته د کور و مخته په انتظار ولاړ دي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د کور د شا د دروازې یا دربچې څخه ووتل او د یمن پر طرف رهي سوه. که څه هم مدینه منوره د مکه مکرمه د شمال و طرف ته واقع ده، خو دوی د جنوب پر طرف حرکت وکړي. دا په دې سبب چې د هجرت کارونه په ډیر پټ او سری دول سره وسی او پر قریشو لار رکسی، نو خود د جنوب او یمن پر طرف رهیس و. او هلته هغه محاصره کوونکي ځوانان د ناکامۍ د وخت انتظار کوي. شپه ډیره تیره سوه. د ځوانانو پر چهرو د ناامیدۍ او ناکامۍ علامې ښکاره کیږي. په دغه وخت کې یو سړی راغلی چې د دوی د ملګرو څخه نه و او ویلې ده چې ځوانان د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور د دروازې سره ولاړ دي. سړی پوښتنه وکړه چې د څه شي انتظار کوي. ځوانان وویل د محمد صلی الله علیه و آله وسلم. سړی وویل خراب او برباد سواست، پا
فوالله هغه ستاسي ومخته تیر سو او ستاسي پر سرو یې خاورې درواچولې او په خپل کار پسې ولاړې. دوی ویل فوالله موږ نه دی لیدلی او د خپلو سرو څخه د خاورو په ایسته کولو اخته سوه. خو بیا هم ځوانانو د دروازې تر چاکو ورته وکتل، ویلې ده چې هغه دی په بستر کې یو څوک پروت دی. ویل والله دا محمد دی چې بیده دی او نور هم انتظار ورته کوو. د دې امکان و چې دغه ځوانان د دغه بستر پر نفر حمله وکړي، ځکه د دوی دا یقین و چې دا محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی، حال دا چې په دغه بستر کې حضرت علی رضی الله تعالی عنه پروت و او هغه خپل ځان فدای کړی و، ځکه په دغه بستر کې بیدیدل لوی خطر دی او دا کار لو قربانی او فداکاری ده. نو خود و علی رضی الله تعالی عنه ته په اسلام کې اول فدایی ویل کیږي، ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په عوض او بدل کې خپل ځان و مرګ ته سپارلی و. دی د هغه چا په بستر کې پروت دی چې د هغه د وژلو حکم د قریشو مشرانو او پارلمان صادر کړی دی. په دغسې بستر کې پرېوتل لو قربانی ده. څه وخت چې تیر سو ځوانانو نور صبر نسوای کولای، دروازه یې وټکول او آخر یې په زور خلاصه کړه. دننه چې ورغله علی رضی الله تعالی عنه مخلص کی، ځوانان په حیرت کې پاته سوه. د علی رضی الله تعالی عنه څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه. هغه ویل زه نه یم په خبر، دلته نسته. ځوانانو کور وپلټی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې نکی پیدا. ډیر ژر په ټوله مکه مکرمه کې خبر نشر سو چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم هجرت کړی دی. ورونو، د بعثت په څوارلسم کال د سفرې د میاشتې په څوارلسم تاریخ چې د 622 عیسوي کال د سپتمبر د میاشتې د 12 سره برابرېږي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شپې د خپل کور څخه ووتی او د خپل وفادار ملګری ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه و کور ته ورغلی او بیا د هغه د کور د شاده دروازې څخه د مخه تر دې چې سهار سي دوی دواړه په تلوار ووتل. څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوهېدی چې قریش به د دوی په طلب او پیدا کولو کې ډیر کوششونه وکړي او هغه لار چې تر هر څه د مخه به وهغې ته ډیر متوجه وي، هغه د مدینې منورې عمومي لار ده چې د مکې مکرمې د شمال و طرف ته وه. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه لار پرېښول او د هغې پر عکس د مکې مکرمې د جنوب پر طرف پر هغه لار رهي سوه چې د یمن و طرف ته تله. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو مولا درلودی. ورونو، مولا و هغه مرئی ته ویل کیږي چې د خپل مالک د طرفه آزاد سوی وي، یعنی پخوا یې مرئی و او اوس آزاد سوی دی او د دغه مرئی نسبت به هم و هغه خپل پخوانی مالک ته کېدی، یعنی داسې به ویل کېده فلان مولا فلان. نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه یو مولا درلودی چې د دغه مولا نوم عامر ابن فهیره و. ابو بکر رضی الله تعالی عنه و دغه خپل مولا ته وویل چې په موږ پسې پسونه را رهي که. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه رهي دي او تر شا پسونه په پسې دي. دا ولې؟ د پاره د دې چې د دوی د قدمو آثار او علامې ورک سي، داسې پل او نشانه نه سي پاته چې څوک ووایي چې دلته نفر تللی دی. د هجرت کار ډیر پټ او په سري ډول سره سرته رسیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر رضی الله تعالی عنه پر دې لار تقریبا 15 میله مخته ولاړه تر څو چې و یوه غره ته ورسېده چې دغه غره ته جبل ثور ویل کیږي. دا غر ډیر لوی او لوړ غر دی، ډیر ډبرې او لاشونه لري و دې غره ته ختل ډیر سخت او مشکل دی. خو دوی په شپه کې په ډیر تکلیف او زحمت سره و دې غره ته وختل تر څو چې و هغه غار ته ورسېده چې تقریبا د غره په سر کې و او غار ثور ورته ویل کیږي. کم وخت چې دوی غار ته ورسېده، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه و عامر ابن فهیره ته وویل چې ته ولاړ سه او زما و کورنۍ ته خبر ورکه چې موږ چیرې یو. او بیا یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله والله
ته به غار ته نه ننوځې تر څو چې زه تر تا د مخه نه یم ننوتلی، ځکه که په دا غار کې یو درنده یا مار وو تر تا د مخه به ما ته تکلیف راکړي. نو اول ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وغار ته ننوتی. غار ثور د غره غار دی. په غار کې وکتل، هلته د غار په یوه طرف کې یو څو نور کوچني غارونه هم وه. خپل لونګ یې څیرې کړي، څو غاره یې په پټ کړه، خو دوه سرې یا غاره خلاص پاته سوه. په هغو کې یې خپلې پښې کښېښولې او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل اوس نو غار ته را داخل سه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غار ته ورننوتی او سر یې د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر زنګانه کښېښاوه او بیده سو. د یوه غاره څخه یوه شي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر پښه ووهه، خو ابو بکر صدیق د دې بیرې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به راویښ سي هیڅ حرکت ونه کړي، خو د درد څخه یې تر سترګو اوښکې راتوی سوې چې هغه اوښکې یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر مبارک مخ ولوېدې. دا د صدیق صدق او اخلاص وو، او دا یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر ساتنه حرص وو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راویښ سو او ویل څه درته پېښه ده یا ابابکر؟ ده وویل زما مور او پلار دې تر تا قربان وي، یو شي ووهلم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل مبارک ناړې پورې ومښلې. د ابو بکر رضی الله تعالی عنه د بدن څخه هغه درد ایسته سو، او دوی دواړه په دغه غار کې درې شپې پټ پاته سوه، د جمعې شپه، د شنبې شپه او د یک شنبې شپه. کم وخت چې د قریشو دا یقین سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی د خبیث نقشې په شپه د دوی د لاسه څخه ووتئ، تر ټولو د مخه د حضرت علی رضی الله تعالی عنه په وهلو شروع وکړه او کعبه شریف ته یې راوستئ. د یو څه وخت دپاره یې په دې سبب بندي کوي چې ګوندې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم معلومات ځینې حاصل کړي. کم وخت چې د علي رضی الله تعالی عنه څخه نا امیده سوه، نو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وکور ته ورغله، دروازه یې وروټکول. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور اسماء رضی الله تعالی عنها ورته راووته. ابو جهل ورته ویل پلار دې چیرې دی؟ هغې ویل نه یم خبره چې چیرې دی. ابو جهل خبیث پوه سو چې هغه هم محترم ورونو، څرنګه چې ټوله فتې د قصې په مابین کې پای ته رسیږي، نو څه وکم دا زما په قدرت کې نه ده، خو هیله لرم او امید مې دی چې پاته قصه به په راتلونکې دولسمه پته کې واوري انشاء الله تعالی. وما توفیقی الا بالله وهو السميع العلیم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.